د مینا ټی وی چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د دې صاحب خبرې ټول کې ته موزه مینا افغان هر کله کوم پاکستان له دین څخه لري شوې ځکه دیوالیه شو د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف ویلي پاکستان دیوالیه کې دوته نږدې شوې نه ده بلکې کنګال او دیوالیه شوې ده او موږ اوس یو دیوالیه هیواد کې اوسېږو وایي دین نه د لرې کېدو له امله موږ په دغه حال کې یو عباس ستانکزی وایي د طالب مشرانو منځ کې هیڅ اختلاف نشته د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی ویلي د طالب مشرانو ترمنځ هیڅ اختلاف شتون نه لري هغه د جمعې په ورځ د فبروري په 12مه د سلواغ 28مه په کابل کې د خبري غونډې ته د وینا پر مهال وویل چې د طالبانو په حکومت کې سرکښي او بغاوت شتون نه لري ښاغلی ستانکزی زیاته کړه د امیر المؤمنین یعنی د طالبانو مشر څخه نیولی بیا تر یو عادي طالب پورې د اسلامي امارت ټول غړي یو لاس او یو نظر دي هیڅ ستونزه نشته هیڅ څوک له چا سره یعنی مخالفت نه لري او کومه پرېکړه چې د رهبرۍ لخوا کیږي موږ هغه ته لبیک وایو له هغه څخه اطاعت کوو او د هغه اوامر پر خپل ځان واجب ګڼو ځکه چې په دې لار کې مو له هغه سره بیعت کړی دی څه زموږ خوښ وي او یا ناخوښه وي د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال ادعا وکړه چې امریکایانو په تیرو شلو کلونو کې د طالبانو په منځ کې درز او اختلافاتو رامنځته کولو په هدف په میلیاردونو ډالر مصرف کړل خو بریالي نه شول د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت د دغه چارواکي په باور یو لامل چې هغه د طالبانو بریالیتوب وباله هغه د طالبانو په منځ کې یووالی دی او په خبره یې هیڅوک بغاوت اختلاف او مشکل نشي رامنځته کولی مجاهد وایي خاوره او پیسې مو خپلې دي غوښتېپې کانال په زوره تیروو د طالبانو د حکومت ویان زبیولا مجاهد وایي چې دوی د غوښتېپې کانال په جوړولو کې له چا نه ویرېږي هغه په یوه ټلویزیوني مرکه کې د یاد شوي کانال د جوړولو د چارو پیل د خپلې ادارې له لویو لاسته راوړنو وباله زیاته کړه چې مخکینی نظام د ځینو هیوادونو له ډاره د ډیرو امکاناتو د لرلو تر څنګ دغه کانال د جوړولو چارې نه پیلولې هغه ویلي ځمکه مو خپله ده پیسې مو خپلې دي که د چا خوښه وي یا نه موږ یې په خپل مټ او زور تکمیلوو زبیالله مجاهد دا څرګندونې په داسې مهال کوي چې په یوه تازه راپور کې د طالبانو او ازبکستان ترمنځ د یاد شوي کانال د جوړېدو په سر د اړیکو د ترینګلتیا وړاندوینه شوې ده له دغه راپور خپرېدو وروسته د عبدالرشید دوستم بیان بشیر احمد تینج په یوه ټلویزیوني مرکه کې د قوشتېپې کانال د جوړېدو مخالفت کړی چې د خلکو توندو غبرګونونه یې راپارولي دي پاکستانی طالبانو د دغه هیواد پر پوځ د نورو بریدونو خبرداری ورکړ د پاکستانی طالبانو تحریک د پاکستانی پوځیانو پر وړاندې د نورو بریدونو د کولو خبرداری ورکړ دا خبرداری داسې وخت ورکول کیږي چې تیره شپه په کراچۍ کې د پولیسو پر یوه مرکزي دفتر د پاکستانی طالبانو په ډله ییز برید کې دوه بریدګر او دوه پوځیان ووژل شول د پاکستانی طالبانو تحریک یا ټي ټي پي نن په یوې اعلامیه کې ویلي پولیس باید د غلام پوځ پر وړاندې د جګړې پر مهال موږ ځانونه لرې وساتي که نه د لوړ رتبه پولیسو پر خوندي مرکزونو به بریدونو ته دوام ورکړي جمهوری غوښتونکو له افغانستان د امریکا د وتلو معلومات غوښتي د امریکا په استازو جرګه کې د څارنې کمیټې په خپل وروستي لیک کې د بایډن دولت له یو شمېر چارواکو څخه له افغانستانه د ناسم وتلو په هکله د ځواب ویلو غوښتنه کړې د امریکایي رسنیو ویلي چې دا لیک د بهرنیو چارو د وزیر انتوني بلینکن دفاع وزیر لوویډ استن د پوځ د لوی دریستي جنرال مارک میلي د کورنۍ امنیت وزیر مایور کاس د ملي امنیت د سلاحکار جک سلیون او د امریکا د نړیوالې پراختیا اژانس د مدیر سامانتا پاور په ګډون یو شمېر چارواکو په نوم لیږل شوی دی د امریکا د استازو جرګې د څارنې کمیټې رئیس جیمز کومر په دې لیک کې ویلي دي چې د بایډن دولت له افغانستانه د وتلو لپاره تیاری نه درلود او پرېکړې یې په انساني او امنیتي غمیزې بدلې شوې دي طالبانو 300 زره ځمکه له غاصبینو راګرځولې عدلي وزارت کې د ځمکو د بېرته راګرځولو کمیسیون وایي د خپل فعالیت له پیل راهیسې د هیواد په مرکز ولایتونو کې 2,400,000 جریبه غصب شوې ځمکه پیژندلې چې 300 زره جریبه ځمکه یې د غاصبینو له منګلو راګرځول شوې ده د عدلي وزارت ویان عبدالحمید جهادیار د کابل په شیرپور سیمه کې د ویشل شوو ځمکو په اړه وایي چې په نږدې راتلونکي کې به دغه ځمکې هم وڅېړل شي او د شتون پر مهال به یې غصب شوي ملکیتونه بیرته راوګرځول شي د بخښنې نړیوال سازمان وایي طالبانو په رسنیو محدودیتونه ډېر کړي د بخښنې نړیوال سازمان د جنوبي اسیا څانګې ادعا کړې چې طالبانو په رسنیو محدودیتونه ډېر کړي او په وروستیو کې خبریالان او ځینې نور فعالان نیولي ځورولي او وان وژلي دي د طالبانو حکومت لخوا خبریالانو او فعالانو د نیولو په غبرګون کې
د جمعې په ورځ ناوخته د بخښنې نړیوال سازمان د جنوبي اسیا څانګې په یوه ټویټ کې دا وکړه چې طالبانو په افغانستان د بیان په ازادۍ محدودیتونه ډېر کړي او په دې لړ کې خبریالان او د مدني او بشري حقونو فعالان زنداني کړي، ځورولي او انوژلي دي. دې سازمان غوښتنه کړې ده چې له طالبانو سره د دې کړنو په اړه حساب کتاب باید وشي. د بخښنې نړیوال سازمان دغه شان ویلي، طالبانو د افغانانو د حقونو د خوندیتوب په برخه کې خپلې ژمنې نه دي پوره کړي او برعکس له ډېرو حقونو یې محروم کړي دي. د اوکراین جګړه ژیرنوف وایي امریکا لویدیځ هیوادونه کنټرولوي. په کابل کې د روسیې سفیر د اوکراین د مسلې او له روسیې سره د دغه هیواد د اوږدې جګړې په اړه ویلي چې امریکا لویدیځ هیوادونه او اروپایي ټولنه کنټرولوي. په کابل کې د روسیې سفیر دیمیتری ژیرنوف یو ځل بیا پر اوکراین د دغه هیواد له پوځي یرغل څخه دفاع کړې او داسې یې توجیه کړې ده. د ټول پښتنې په پایله کې څلور سیمې یعنې دوه ولسي جمهوریتونه او دوه ولایتونه له روسیې سره یو ځای شوي دي. ښاغلي سفیر د دې پښتنې په ځواب کې چې لویدیز د روسیې او اوکراین په جګړه کې د کیف ملاتړ کوي ویلي چې لویدیز هیوادونه حتی په خپلو هیوادونو کې د سولې د ټینګښت توان نه لري. هغه ټینګار کړی اوس هڅه کوي چې د اوکراین د وسلوالو ځواکونو توپچي واحدونه دومره واټن ته واوړي چې نور د دوی ځمکې ته ګواښ پیښ نه کړي. هغه ویلي هر څومره چې د کیف رژیم ته وسلې ورکړل شي هغومره به دا اړینه وي چې دا رژیم له هغو سیمو څخه شاته کړي چې د روسیې نه وي یا د روسیې نورې برخې ګڼل کیږي. طالبان وایي د امیدوارۍ د مخنیوي درمل د لویدیځ توطیه ده. هندي ټریبون رسنۍ خبر ورکړی چې طالبانو په دوه لویو ښارونو کې د امیدوارۍ ضد درملو پر پلور بندیز لګولی او دا یې د مسلمانانو د نفوذ زیاتېدو د مخنیوي لپاره د لویدیځ توطیه بللې ده. خبر زیاتوي چې طالبان کور په کور ګرځي، قابلي ګواښي او درملتونونه ته لارښوونې کوي چې د امیدوارۍ د مخنیوي درمل ځان سره ونه ساتي. یاد رسنۍ کابل کې د دوو درمل پلورونکو له قوله لیکي چې طالبانو څو ځله درملتونونو ته ورغلي او هغوی یې د دې درملو له پلوره منع کړي دي. یو کس یاد رسنۍ سره په خبرو کې ویلي چې طالب قومندان ورته ویلي و تاسې د نفوذ د کنټرول په اړه د غربي نظریې د رواجولو اجازه نه لري. طالبان چې پر کابل له واکمنۍ مخکې د خپلو فعالیتونو په سیمو کې د پولیو پر واکسینو هم بندیز وضع کړی و. دا لومړی ځل دی چې د امیدوارۍ د مخنیوي پر درملو هم بندیز لګوي. درنو کتونکو د دې سات خبري ټولګه تر همدې ځای او تر بیا او بلې ټولګې خوشحاله شي. بې د خدای پامان.